الرحمن الرحيم فلعلك باخع نفسك شاید تا هلاکون کې ځان خپل لرا علا آثارهم پدی پسی لم یومنو دا چیمان نراوڑی بهذا الحدیث پدی تازه بیان باندې اسفا د وجد غمنا انا جعلنا یقینا ګرځولې دي مونږه ما غسالیا چې دی پدی باندې زینت الله خایس دی لرا لنبلوهم دی لپاره چې امتحان وکړو پدی باندې ایوم چې کم یو د دین احسن عملا خسته دی په عمل کې وإنا لجاهلون یقینا منګه ګرځون کیو ما غسل را علیا چې دی په دی باندې سعیدن جرزا میدان صفا ام حسبتا یا گمان کې تا ان اصحاب الکهفی چې یقینا وو غار والا ورقیم او تخته والا تختو والا کانو دی من آیاتنا د دلائل زمونگنا د نغو زمونگنا عجبا ناشنا اذا والفتیتو کلا چرال زوانان الالکافی غارتا فقالو دی ربنا آتنا ورب زمونگا راکی منگتا من لدن کا طرق بلنا رحمتا مہربانی وحی لنا اوسان کی منگتا من امرنا دکار زمونگنا رشدا کامیابی فضربنا علی آذانهم اوٹا پول منگا وغنو دیبانی فی الکافی پغار کی سنین عددا سکلونا ثم بعثناهم بیا پورتکمونگ دی لرا لنعلم دید پارا چخکار کمونگا ایو الاسبینی چه کما یو ڈلا احصا لما لبسو خشمار کون کی دا غسل را چه تیر کری دی اما داد مدینا